السلام علیکم. ہر طرف تک خبر ہو رہی تھی فیض حمید گرفتار شو، فیض حمید گرفتار شو، فیض حمید اوسو کو داؤد ڈی جی آئی ایس آئی ڈائریکٹر جنرل انٹر سروس انٹیلیجنس طویل شی پساد زبان کی چی دا آئی ایس آئی مشرو خبر ڈیر زیاد زک وائرل خور گرزی چی دا دا پاکستان پا تاریخ کی پڑھوں بیزل بانی کینی کی گی چی پا یو دا سی عہدہ بانی کس پاتشوے کس چی اگر زیاد مضبوط کسو اگر گرفتاری کی او دا اگر سر احتساب کی گی ڈی جی آئی ایس آئی اگر گرفتاری کی فارمر ڈی جی آئی ایس آئی اوس ندے مخکینے ہو اسی ریٹائرمنٹ اگستے دا اگر کس دے چکل پا افغانستان کی طالبان حکومت را گئے نو دے سیدھے تلے او التے کی او پا آغی زے کی دا ولارو چے اس کلا او دا آغی چے او دا کپ نا چا تصویر استے او چے دے ولار لے وغا تصویر دیر زیاد وائرل شوے ہو دا دنیا اٹینشن آغی تصویر دا خپل زان طرف ترا کگلے او چے دا آغی نا دا واضح ہے کدے چے آو دا دی خلقو دا آغی سر تعلقات دا افغانستان دا حکومت سر تعلقات دیر زیاد خدے او بلا شے خلقو پی کرٹیسزم کڑا او تنقیدم پی کڑا نو دا اگر کس دے ڈی جی ایس آئی فیض حمید اوسو پدبانی دا کرٹیسزم ہم دا حد نسی وادے چی دا عمران خان دا ٹول نزدیک ترین مرگرے چی عمران خان لے سپورٹور کو دا اغا پا حکومت راوستو کی سرد دا اغا وقت دا چیف اف آرمی سٹاف جنرل باجوا چی اغم دا عمران خان مرگرے و دام دا عمران خان مرگرے و عمران خان دا ٹول نغر سپورٹ دوی کرے و دام پا دوی بانی کرٹیسزم دا حد نسی وادے کی گورا دا ڈی جی آئی ایس آئی پاتے شوے و تقریباً دا سن 2019 نراوالا 2019 کی تقریباً دا جون پا میاش کے دے ڈی جی آئی ایس آئی دا آئی ایس آئی مشر لگے دلے و پاتے شوے و دے دا آئی ایس آئی مشر تقریباً 2021 پورے 2021 دا اکتوبر میاشا پورے دے ڈی جی آئی ایس آئی او دا دن مخکینے چکم ڈی جی آئی ایس آئی او آئی تنگ سوچ آگا آسیم منیر ہونو دا آسیم منیر پا زیبانے دے لگے دلے و بیا تقریباً پا 2021 کی دا دا شفٹنگ وشو او دے دا پشاور کارپس کمانڈر ہو لگے دو پشاور کارپس تلے را لے دا آگی کمانڈر مشر ہو لگے دلے او دا دا پا زیبانے چکم کس اپوائنٹ شو دا آغنم او ندیم انجم لیفٹنینٹ جنرل ندیم انجم چی دا آغیم بیا دری ہفتے تقریباً بن راؤنڈ اباؤٹ داغے نہ بعد دا اغه اپروول دا پرائم منسٹر دا افس نه راغلی او پاغه باندې دا ټول نغټ کرټیسیزم دا کېدو چې دنه دا پېښور کارپس کمانډر جوړ کو او دا وسرور و دې شفټ کې چیف اف آرمی سٹاف ته مطلب عمران خان دنه چیف اف آرمی سٹاف جوړې د خپل غوږ چیف اف آرمی سٹاف را وستل غواړي دا په باندې تنقید کېدو کرټیسیزم کېدو او عمران خان دو بار بار دا وی چې مونږ د ملټری په کاتو کې غوتی نو او مونږ د خپل غوږ چیف اف آرمی سٹاف نه راولو دا اغه کسته ڈی جی آئی ایس آئی فیض حمید اوس دا گرفتار ولی شو گورا پا دا بانی کیس رو تو تقریبا دا نن او کال مخکینی دا 2017 یو کیس پی رو تو چی دا پا 2017 که یو دا کار کلی دی او دا کار دا پاکستان آرمی اکٹ خلاف تلی دی غلط کار کلی دی لحاظا دا بوس کورٹ مارشل کی گی با ملیٹری کورٹ دا فوجی عدالت کی دا احتساب کی گی نو گرفتاری کو اگر کیس سو تقریبا پا مئی 2017 کی پا دا بانی دا کیس جول شو چی یو کمپنی دا چی دا اغی کپنی نوم دے ٹاپ سیٹی دا یو کمپنی دا صحیح شولا او دا پرائیویٹ ہاؤسنگ سکیم چلی مطلب دا کورونا مورونا تویلی شی پلاتنگ وغیرہ چکے او کورونا جوڑی دا کئی نو یو مضبوط کپنی دا ٹاپ سیٹی نو دے وی چی سر دا آئی ایس آئی دا کسر آگے او دا پا مونگ بانے ریڈو کو دا دی مشر وی دا ٹاپ سیٹی مشر وی پا مونگ بانے ریڈو کو او زمونگ نے ہیرے جواہرات سر زر زمونگ سے چکم مال او دولت وغیرہ نا ٹول پا قبضہ کی واغستو او بیا دا درور او دا پا شریک بانے بیا مونگ تاوی چی یرا دا سکار وکی چی دا روغی خبر را سر وکی مونگ بتا لواپس سامان در کو خو الاو دا سلور سو تولی سونی نا جدا دا لواپس نشو در کولی او سکیش تیغن نشو در کولی او واپس پا در کو بیا دا زان دا خلاص اولو کوشش کو نو دا کیس پا دا بانے جول شو خود دا کیس جوړ شوی او د نن تقریبا اوه کال مخکې اوه کال بعد په باندې دا کیس راووت اوس په 2024 کې دا ونیول شو چې ستا به مونږ په ملیټری کورټ کې فوجي عدالت کې احتساب کوو دا په باندې مین کیس د دین علاوه چې کله دی ونیول شو په باندې اوس ښه کافي تنقید مختلف قسم خلکو مختلف قسم خبرې وکړي چې دا دا کارونه هم د کړي دي او د دې احتساب د غلطه کې پکار دی د پاکستان آرمی اکټ خلاف تللی دی کوم چې په 1952 کې جوړ شوی اوس په هغه کم کرټیسزم شوی دی نو هغه مختلف خلکو مختلف قسم خبرې کړي دي که ته وګورې کنه نمبر 1 په 2018 کې اسلام آباد های کورټ جج چې کوم شوکت عزیز صدیقی گورا پا 2018 کی دا عمران خان حکومت را گلے ہو کنا نواز شریف او مریم نواز او شہباز شریف او مطلب پی ایم ایل این چکم گورنمنٹو نو پا آغوی بانی خدا آسمان راک کتا کڑا ہو نو اس دک ٹیم کی چکم ججو دا اسلام آباد ہائی کورٹ شوکت عزیز آغوی چی یر دا دیخ کار دا شاعت دا کم چی پا دی پی ایم ایل این بانی با مسلم لیگ نون بانی دا برانا دا آسمان راک کتا شوی دے او نواز شریف گرفتار شوی دے دا جیل دا سلاخون شاعت دے پا دی ٹولو که کردار دا دی خلکو دے دک آئی ایس آئی او دا دی پرسنل زیادہ ول چی دا آغی ڈی جی چی دے نو آغا بیا روست جول شو فیض حمید مطلب فیض حمید پدے کے انوالو
نو دا پی دا کرٹیسزم کړه دا اغین علاوه فیصل واوڑا وای چې د سکار لږ کم القادر ٹرسٹ کیس ته کنه نو په اغی کم د ماستر مایندو د القادر ٹرسٹ کیس د ټولو نه غټه فائدہ دته شوی دا او القادر ٹرسٹ کیس څه شه نو هغه ما ایکسپلین کړه د ډیټیل کې الته کې کتل شي القادر ٹرسٹ کیس چې کم په یو کې کې هغه پیسې نیولې شوې وې چې هغه پیسې ټیک پیسې نه وي هغوی واپس د ملک ته رالېږلې وې او هغه د ملک ریاض اکاونټ ته ټرانسفر شوې وې چې د دې په بدله کې عمران خان صاحب لزمکه ورکړلې شوې ده دا ویلې کېږي دا نه وایم چې پروف شوي وو جسټ کیس او نه دغه کیس ته ویلې کېږي القادر ٹرسٹ کیس چې هغه انویسټیګیشن په عدالت کې شوی نو هغه وایي چې د دې القادر ٹرسٹ کیس د ټولو نه غټه فائده فیصل واوړاوي چې دا دې کس ته وه ډی جی آی ایس آی فیض حمید ته وه لکه مطلب دلته دا دی چې د عمران خان باندې چې کوم دا کیسونه جوړ دي اصل کې د ده نه شاته دا ټول کار د فیض حمیدو او د ده دا ټول کړو وړو عمران خان په خپل سر باندې اغوستي وو نو ګیر پکې نه نغدی د دوی مطلب دا دی د دې نه علاوه چې کوم ډیفنس منسٹر دی خواجه آصف هغه څه وایي هغه وایي په دې نو مئی باندې چې کوم فسادات وشو کنه نو د دې ماسټر مایند چې وو د نو مئی د رایټس ماسټر مایند دا ڈی جی آی ایس آی فارمر ڈی جی آی ایس آی چې مخکې ڈی جی آی ایس آی وو فیض حمیدو د دو د سیویلینز د پاکستان د عامو خلکو د فوج په منځ کې چې کوم د تعلقات خراب شو نو د دې نشاته د دې سړي لاس دی د دې فیض حمید لاس دی او د مئی نو چې کوم فسادات د هغې ماسټر مایند هم دی دا وایي خواجه آصف ډیفنس منسٹر چې کوم دی دا هغه وایي په حقیقت کې به دا پروف شو دا تعلقات دا اور چې کوم په دې ملک کې راولاړ دی او د ده لاس راولاړ دی نو بیا خو ګیر دی سم ګیر دی او د دې نه علاوه د ټولو نه غټه دعوه پکې یو کس دام کړی دی چې کوم مخکینه د هیومن رائټ منسٹر ریاض پیرزاده چې هغه وایي چې د دې تحریک طالبان پاکستان ٹی ٹی پی پر راوستلو کې د ده لاس او ده واپس دا غوښتله چې دا ٹی ٹی پی واپس راولي اوس ګوره دا هغه الیګیشنز دي چې دا پروف شوي نه دي دا دوی اووی چې د دې نه علاوه چې د کوم کیس کې تاسو دا ګیر کو او احتساب یې په دې فوجي عدالت کې کوئ نو په هغې کې ورسره د دې احتساب وکړي دی د په دې ډیسیژنو کې انوالو وو هغه چې کله پراپر انویسټیګیشن وشي د هغې نه بعد به پته لګي چې په دې الیګیشنز کې دم شته دی په دې دعوو کې دم شته دی که نه دا حقیقت دی که نه تاسو راته ووایي ستاسو خیال څه وایي چې دې د څه شي دپاره نیولی په حقیقت کې د دې سره دا احتساب کوي که نه دا د چا خلاف څوک چې په جیل کې دي د هغه خلاف د استعمالولو دپاره د هغه خلاف ګواهي ورکولو دپاره دې نیولی شوی ځکه ځینې خلک پکې دا خبرې هم کوي ستا رایې سوی په کمنټ سیکشن کې د خپل رایې اظهار وکړه جزاکم الله خیر